خیبر پختونخوا کې امن بحالېدو سره سم بار ملکی سیلګرو د خیبر پختونخوا مخه کړې ده. د خیبر پختونخوا ښکلا کتو پسې یو سیلګری د اسټرالیا نه په موټر سایکل راغلی دی. وایي ډېر ملکونه مې ګټلي دي خو د پاکستان د خلکو مینه او ښکلا په یو ملک هم نشته. د خیبر پختونخوا قدرتی حسن او منظرونه کو هر څو ترهګرۍ سره متاثره شوي خو ولې دلته د امن بیا بحالۍ سره دغه ټولې ښکلاګانې یو ځل بیا ښکاره شوي. همدغه وجه ده چې بهر ملکي سیلګرو د خیبر پختونخوا مخه کړې. دغې سلسله کې یو سیلګری د اسټرالیا نه په موټر سایکل پیښور ته راغلی. د اسټرالیا سره تعلق لرونکی جیسن جوس وایي ډېر ملکونو سفر یې کړی خو د ګلګت بلتستان او هونزا ویلي په شان ښکلا یې چېرته هم نه ده کتلې. د ښکلا سره سره د جیسن جوس د پاکستان خوراکونه هم ډېر خوښ شوي. Hunza Valley was so special. Like Gilgit-Baltistan is something I'd never seen before, and it was amazing. The nature in Hunza Valley is just amazing. The food is very nice. د اسټرالیا نه په خپل غټ موټر سایکل راغلی جیسن جوس وایي د خیبر پختونخوا په شمول د ټول پاکستان خلک ډېر مینهناک او میلمه دوست دي. د امن په حواله د جیسن جوس وینا ده چې هغه پاکستان کې 3 میاشتې تېرې کړي خو ولې چېرته یې هم یره نه ده محسوسه کړې. او نورو سیلګرو ته پیغام ورکوي چې هغوی هم د خیبر پختونخوا د قدرت د نظارو نه خوندونه واخلي. I know that I have always felt safe. Always, wherever I was, I felt safe. I've been here for over 2 months now, and I've never felt unsafe in Pakistan. جیسن جوس وایي نوي ځایونه کتل د هغه مشغله ده او غواړي چې د دنیا ښایسته ځایونه وګوري. د جیسن جوس پاکستان ډېر خوښ شوی او هغه خواهش لري چې د پاکستان قدرت ښکلا بیا وګوري. خیبر پختونخوا ته بهر ملکي سیلګرو راتګ او څو ورځې وړاندې د جرمن سفیر او کینیډین صحافي بازارونو کې بغیر د سیکیورټي ګرځېدل دلته د امن بحالۍ یو ښکاره ثبوت دی. د کیمرامین علي رحمان سره شاهد خان، مشرق ټي وي، پیښور.